بلې چین زموږ په څنګ کې ډېر مهم او پیاوړی هیواد دی او د چین سره زموږ اړیکې ډېرې مثبتې او ښې تېرې شوې دي. خو غواړو دغه مثبتې او ښې اړیکې لا قوي او لا پیاوړې شي او یو د بل باندې د اعتماد کچې ته لا ورسېږي. موږ که د نظام په شکل تبارز کوو له چین سره به انشاءالله ډېرې ښې او پیاوړې اړیکې جوړوو، ځکه چین یو د پرمختګ په حال کې هیواد دی چې افغانستان ته د اقتصادي لحاظه ډېره ګټه رسولی شي او موږ د چین پانګونې هیله لرو، د چین د صادراتو هیله لرو، زموږ ملک ته صادرات ولري، زموږ ملک په آبادي کې له موږ سره کومک وکړي او موږ به انشاءالله ښه ګاونډیتوب وکړو.